السلام علیکم زمانو شهرام دی او از تاسو نن په پښتو کې او تاسو ته یو ډیر امپورټنت پیغام در رسول غواړم پښتو کې د خبرې کولو زما مقصد دا دی چې په انګلیش کې په اردو کې د کورونا وایرس حواله سره کافی هیلپ موجود دی او دا خلکو اکثر ډیر مټیریل ته ایکسس هی خو زمونږ د کے پی سایت ته داسې ډیر خلک ته چاهي په انګلیش او په اردو باندې به خاص طور په انګلیش باندې ډیر ښه طریقې سره نه پوهیږي نو زه غواړم چې زما دا میسیج د هغې خلکو ته ورسي او زما په خیال زما د دې میسیج ډیر ضرورت هغې خلکو ته دې وخت کې دی ما په دې کورونا وایرس باندې سلیکټ خپل ریسرچ هم کړی دی خپل لږ سونه چې زما سره نالج دی انفارمیشن دی هغه زه تاسو سره شیر کول غواړم زه تاسو نه ریکویسټ کوم چې دا زما دا میسیج مخې ته شیر کړي چې دا ایٹ لیسٹ زمونږ ټولو پښتنو ته ایٹ لیسٹ ورسي اگین اردو کې انګلش کې ډیر هیلپ موجود دی او خلک لګیا دي هغې یو بل سره دغه هیلپ شیر کړي خو زه پښتو کې تاسو ته یو څو خبرې کول غواړم یو خو مونږ ټولو نه غټ زمونږ مصیبت دا دی کنه چې زمونږ له خدای پاک برل دی کوپړی راکړی دی کوپړی کې دننه راله مازغه راکړی دي خو مونږ د دې استعمال نه کوو لکه مونږ دې دونه خطرناک سچویشن کې چې دینه مونږ بغیر تحقیق او د بغیر د کول مونږ چې دینه میسجونه راځي مونږ یې فارورډ کوو او زیات چې دین لکه مونږ د دې شینې سترګې پټول وړ لکه د شوتر مرغ په شانتې مونږ په لاندې په شګه کې سر د نقول وړ چې رئیس هم نشته خبره داسې ده چې دا مازغه چې دي کنه دا خدای پاک ورکړې دي د پاره دي چې د دې په بیسس باندې د دې په استعمال باندې ته سوچو کې او خپلې فیصلې وکړي دا هغه فیصلو نه پس چې دې ک سم کیږي نو اوبویسلی هغه یو قسمت ته قسمت کې سیسټم لیکلی شوی نه هغه چې څنګه کیږي هغه ما غشان دي کیږي کې زموږ کنټرول نه خو که ته سٹارٹ نه بیخي د سٹارٹ نه ته چیرې بس چې په قسمت کې لیکلی دي نو بیا خو یو کار دې دلته نظر لاندې کوزیږم نو په کار دې چې زه هم چیرې پوڼه ولې والم په کار چې دلته نظر لاندې ټوپو هم دې بال کنه نه او خو لاندې وغورځیږم او دا کوم چیرې بس خدای پاک زما لیکلی نه خو به زه بچم او که زما په دا کې تکلیف نه لیکلی نو په تکلیف نه هم بچم نه خدای مالا مازغه راکړی دي نو زه به سوچ کوم چې یاره نه دلته بره نه زه ټوپ وم ما سره دې خو پوڼه شته هغې استعمال خو زه وکړم نو زه به په ښه طریقې باندې لاندې دغه کوم نو تاسو هم د وایم چې د دې مازغو استعمال وکړئ او دا شی لږ سیریس والی ځکه چې دا شی تاسو بالکل لکه زیارت ورما چې کوم خلکو سره واسطه راځي او ځای سره خبرې کوم دا شیخ سیریس لینا لی یو خو دا په دې سوچ او فکر باندې زه نه پوهېږم چې دا ایس نه کیږي څه ته وایي لکه ته به چاته وایره لکه دا بیکاره د پلاسټیک په لوښي کې چې دې نو ګرم سوپ مسکا یا د پلاسټیک په لوښي کې ته چای مسکا نو تا ته وایي ایس نه کیږي ته به وتای لکه دا دوایي ده دا بغیر ته د ډاکټر د تپوسه دوایي مخوره ته د خپل ځان نه چې دې نو ځان نه میډیکیشن مه کوه تا ته وایي ایس نه کیږي دا مائنڈ سیٹ غلط دی چې ایس نه کیږي بھائی دنیا کې سیزونه تک د خپل مزغو استعمال صحیح نه کې او ته غلط فیصله وکړي نو ډیر څه کیږي شي داسې دا کورونا وایرس هم دی دا راغلی دی یو عذاب راغلی دی ولې راغلی چرته نه راغلی دی دا خو مونږ ته نشته پتا لکه مطلب اگزیکٹلی د دې څه څوک وایي دا چې دې نو امریکې جوړ کړی څوک وایي چې دا چین جوړ کړی څوک وایي چې دا فلانکي جوړ کړی دی اٹ ڈزن میٹر دا چا جوړ کړی دی اوس دې وخت کې مونږ ته میک شور کول دي چې ایز اے معاشرہ ایز اے سوسائٹی مونږ د خپل ځان خیال وساتو د ځان نه زیات مونږ د خپل ارد گرد خلکو خیال وساتو لکه خلکو یو سوچ دا دی چې نو دا کم خلق چې لږ ځوانان دي په دې باندې څه نه کیږي تاسو ته یو څو خبرې زه شیر کول غواړم که ته ځوان یې که تا ته کورونا وایرس سمپټمز نه راځي تا ته په اثر په هغه تا باندې مثال په طور نه کوي په آسان الفاظ کې کوم که تا باندې هغه اثر نه کوي دا جراثیم بیا هم ستا په ذریعه باندې نور خلکو ته رسېدی شي نو که ته بهر ګرځې په دې څو ورځو کې ته دا خیال نه کوي چېرې زر په دننه کور کې ځان لږ اوساتم د ګندونو نه د فضول بار ګرځېدو نه نو ته کیدی شي ټیکې خو ته دا جراثیم کیدی شي ستا په کور کې او 70 کالو 80 کالو مور پلاری یا کیدی شي ستا نیانې کوي ته هغې لی اوسې او خدا نه خواسته هغې ته مخکې نه یا د شوګر یا د بلډ پریشر بیماري نه هغې دپاره دا ډېر خطرناک ثابتېدی شي صحیح ده داسې مونږ لکه یو لکه د کلچر په نوم باندې هم لکه همیشه قرباني کوو ان ا سینس چې لکه اوس لکه نن سبا کې لاس ملاو نن سبا کې ترغاړه وتل که دې نه مونږ لږ پرهیز وکړو نو کیدی شي مونږ د دې شي دا پهلاو چې دی نو دا لکه مونږ لږ پر وکړو د هغې نه علاوه مونږ دا یو څو ورځې چې لکه حکومت سکولونه بند کړه کالجونه بند کړه یا پبلک پلیسز بند کړه نو مونږ دې نه لکه د چوټۍ په شانتې مطلب واغسته مونږ لکه وایي جوړ دا مونږ له چېرته سمر ویکیشن یا د اختر چوټیانې ملاو شوي دي راځئ چې بھائی ټول ملاو شو چکر له لاړ شو ډینر ته کینو بار دا چلو کو هغه چلو کو دا شی هم ډېر زیات غلط دی پلیز بهر مزه ځکه چې تاسو ته دا کورونا وایرس
کیدی شي کتا د سنوي یا کتا بزان نم خپ کېږي نو ایر کې تاسو سره په کور کې په ادا کې ډیر خلک دي په کار چې ته داغي باندې خفه شو واغې د بارته دغه وکي د اغې نه علاوه مونږه چرې مونږ ته نیوز ملاويږي چې ته مونږ ته سوک واتس اپ باندې شي فارورډ کې مونږه ګورونه ډایرکټ مونږه فارورډ کو اوس پرون ما یو ډاکټر اورېده لکه پدې چې ډاکټر اوم کنو خو وایس میسج هغه وی چیرې چاته د زړه مریضي مرضي چاته د جګر مرضي لیور والا چاته چې دیکھ بواسیری که چاته مختلف د دنیا بیماریاں یاد کړه که چاته سیګریټ سوکس کی سوک نسوار کی نوې دي ته بداشین نکیږي دی ته بدل کرونا وائرس نکیږي هغه خلک چې دینو ډېر په شوق باندې ډېر په خوشحالۍ باندې یو بل ته شیئر کوي نو مطلب دا به خدای خبر چې چا ځان له سوک سیګریټي وو مے بی یا چې دې سوک چا به نسوار کول او هغه بس ځان نه میسج ریکارډ کو مخکې فارورډ کړه ته پته ده چې دلته کوپړه خو څوک استعمالې نه خو چې بس میسج راځي نو مخکې به فارورډ کوي د هغې نه علاوه یاره ډېره زیاته لکه مطلب دی بعض خلک لکه هغه یو طرف ته خدا وي چې څه نه کیږي بعض خلک داسې دي چې هغه لکه ډېر زیات په دې معاملاتو کې ویریږي هغه خلک زموږ کې لږ کم دي خو هغه بیا هم لکه چې ویریږي نو هغې دغه شی هم لږ نقصان دی دی نقصان دی ځکه دی چې ګوره ته کلم چې څه مصیبت راشي څه مسله راشي نو ته به هغې ټایم کې د خپل په یره باندې قابو ونه ساتلی شي نو هغه ټایم کې به ته خرابېږي نو دې ټایم کې د یره نه به کار نه لی دې ټایم کې به خپل یره مینج کوي خو لږ احتیاط شروع کړي کور کې تاسو ته چاته زکامی چاته فلوئی چاته مرے خرابی چاته تبئی نو تاسو پلیز که نه یو لس ورځې خو کم از کم د ټول کور نه ځان یوازې کړئ او کینیدا د چین کې په زرګونو خلکو ته دا شی وشو خو هغې دا شی هم په دغه طریقې باندې کنټرول کړو چې هغې دغه سوشل ډسټنسنګ چې څه وي هغې شروع کړو تاسو یو سو هینټس در کوم ډېر په اسانو الفاظو کې به کوشش کوم چې دا د ډبلیو ایچ او د ورلد هیلت ارګنایزیشن چې کوم دی نو د هغې ریکمنډیشنز دي او د هغې په بیسس باندې زه تاسو ته لکه دا دغه کوم یو خو دا چې لاسونه خامخا وینځئ لاسونه داسې وینځئ چې چتم بار لاړې دکان ته لاړې یو خو خپل مخمخ ته لاسونه مه لګوئ ځکه چې تاسو کم سرفیس باندې کم ځای باندې لاس وبخئ که هلته چا دې نه مخکې وایرس والا چا ټوخي والا انتروشي والا کس چې دی په لاس کې انتروشي کړو هلته لاس خي د هغه ځای لاس چې تاسو راوالې هلته ټچ کړي له کاونټر باندې پیسو باندې خو تاسو لاس وبخئ او که تاسو خپل مخ ته پوزې ته یا سترګو ته یوسئ نو تاسو ته ډېر په اسانه باندې هغه وایرس ته نتلی شي بل چې کور ته تاسو راشئ نو کوشش کوئ کوشش نه بلکې دا میک شور کې چې اولنی کار دا وکړئ چې تاسو لاړ شئ خپل لاسونه وینځئ په صابون باندې کم از کم 20 سیکنډ پورې دا خپل لاسونه وینځئ که تاسو په لاس باندې څه ګندی دی د ځینو پورې هغه وینځئ بل چې خدای لپاره چې تا انتروشي کوئ نه یو خو په دې لاس کې داسې مه کوئ بعضې خلک یو خیر د خلکو په مخ باندې کوي خو بعضې خلک دونه مهرباني کوي چې په خپل لاس کې کنه چې په لاس کې انتروشي وکړم نو زه خو ټول نرسم په دې باندې ولګوم نو ښه مزدار زه په هغې باندې خلکو سره لاسونه ملوم زه په هغې باندې چې دی نو چیمس کوم زه په هغې باندې ډوډۍ هم خورم د دې ښه طریقه دا ده چې تاسو کله منتروشي کوئ انسان ته اکدم انتروشي راشي رومال که د سره رومال مه ګرځوئ بلکې ټیشو نن سبا ګرځوئ چې ټیشو کې کوئ او ټیشو فوراً چې دینو بین ته داسې بین ته غورځوئ چې هغه لکه تاسو لکه ښکارنی لکه څوک ماشومان روانلی یا سر پہ کولاونی بل تاسو دې ځای کې کولی شئ لکه دا طریقه ده چې دې ته وایي البو کې دننه تاسو لکه مخ باندې کېدی او انتروشو کې چې دا ارد گرد ډراپلیټس لاړنی شي صحیح ده د هغې نه علاوه تاسو چې دی سیلف آئسولیشن ډیر ضروری دی چې لکه څنګه ما تاسو ته کې تاسو ته زکام شو یا تاسو ته مرے خرابه ده نو تاسو پلیز پلیز په خپل کور کې ځان لیو کمره جدا کې خپل لوخي جدا کې او نورو خلکو ته دا سیزونه مه پیلاوئ صحیح ده تاسو به خپله کیدی شي څه نه کیږي در باندې اګین خدای دې نه کی چاته څه وشي خو تاسو مخکې رسولی شئ اسپیشلی چې کوم ایج کې زیات خلک دي یا چاته مخکې نه څه مسئلې دي لکه بلډ پریشر شو شوګر شو یا څه نور څه د کډنیز مسئلې دي یا چاته سم بیماریانې دي یا د چا امیون سیستم لږ کمزوری دی که نه قوت مدافعت چې څه ته وایي نو د باډی نو هغې ته دا شی ډېر په اسانه لګېدی شو هغې دپاره دا ډېر خطرناک هم کېدی شي صحیح ده باقي لږ تاسو ته به د یری کنټرول کولو به دتم یو څو خبرې وکړم چېره ضروری نه ده چې دا شی چې چاته وشو نو هغه به خدا نه خواسته خامخا مړ کېږي دا اګین دیکھ ډېر خلک داسې دي چې هغې ته اوشي په خپله هم لکه هغه ټیک شي خو دې کې مین چې کوم پرابلم دی هغه دا دی چې دا ډېر زیات تیزی سره خورېږي صحیح ده خدای لپاره وګورئ دا مازغه چې دي کنه دا استعمالوي دا کوپړی کې چې دلدنه لکه تاسو اوس بنده په دې باندې هم پوهېږي چې یاره لکه تاسو د چوټیانو کې چې دی نو کم از کم یو بل کره داسې د سوشل ایونټس دپاره دغه دپاره مزه ښه مزدار په آرام کور کې کینئ چې خدای د عذاب د خیر سره یو طرف ته کی انشاءالله نو بیا به تاسو دا کېږي اګین
دا خبر دا زمو ایمان دی چې مرګ به ورځ راځي دا زمو ایمان دی چې یاره دا خدای کنه غواړي انسان باندې اسم نشي کېدی خو دا هم یو فیکټ دی دا هم زمونږ یو نون شی دی چې دا مازه خدای پاک ورکړی دی دا دې د پاره ورکړی دی چې انسان پہ سوچ کی لکه اوس دا زه خو یم که زمونږ د ډیرو خلکو لپاره مازغه په ځای ځم کو دا چې ځناور له ورکړې نه کیدی شي ښه استعمال کړی وي وګوره ځناور له خدای پاک مازغه نه دی ورکړې نه هغه په یو خاص طریقې باندې یو خاص هغه بې شعوره چې دی نو صف کارونه دي بس کوي هغه لږ کم کم جابز ورکړې دي هغه کوي خو انسان له دې سوچ د پاره د مازغه ورکړې دي د پاره د چر داسې سموکه راشي څه خطره راشي څه سچویشن راشي څه کرایسیز راشي نو چې په هغه کې مونږه سوچ سمجھ باندې کار وکړو او مونږه ښه فیصلې وکړو او مونږه د سم مسلین هغه مسلین د روتو د سروایو کولو کوشش وکړو باقی ته چې کوم فل کوشش وکړو دوام چې دنه مونږه صرف لکه دعا اکثر خلک کوي چې بس دعا وکړو دعا وکړو دعا هم چې دنه تاسو خپل طرف نه خپل پوره کوشش کوي چې کوم شی تاسو په لاس کې دی هغه به تاسو کوي او بیا به خدای ته دعا کوي چې یا الله ما خو چې لکه څه کولی شو یا زما په لاس کې چې څه وو زه خو کمزوری یم زما په لاس کې چې څه وو نه خو ما وکړو د دې نه پس چې کوم څه دینه زما په لاس کې نه دي نو خدای پاکه تو زما مدد وکړي چې کوم هغه فیکٹرز کې چې کوم زما په لاس کې نه دي یا اسم دعا وکړي چې یا الله ته کوم نه څه کمی پاتې شوی نه ته زما دا وکړي خدا خو نه ده چې زه به محنت نه کوم زه به دعا کوم چې یا الله بس د اسمان نه ډوډۍ رو وره اسمان نه چې دینه دا رو وره زما ټولې مسلې ماسې بس حل کړي او زه بس کوم هم نه خدای پاکه بیماری ماسې بس ختمه کړي خپل طرف نه تاسو کوشش کوئ خپل طرف نه تاسو مازغه استعمالوئ د هغې نه پس چې څه کیږي هغه ظاهري خبره ده هغه زموږ ایمان دی چې هغه د خدای پاک د طرف نه چې کوم څه لیکلي نه هغه موږ نه شو بدلولی خو خدای پاک ډېر چوایسز چې دي نه هغه انسان له هم ورکړي دي نو پلیز دا میسج شیر کړئ او زه غواړم چې دا دې کم از کم زموږ په ډېرو خلکو ته دا میسج ورسي چې هغې دې سچویشن کې لږ د دې میسج نه فائده وجوږي ډېره مهرباني تھینک یو ان شاء الله بیا ملاوېږو الله حافظ السلام علیکم